نلمر واخم لنجيبي سر په ژوندۍ بڼه تاسو د خبرونه د لمر تلویزیون څخه ګوري هیله ده چې روغ او جوړ به یاستئ صحیح ده نن د چهارشنبې ورځ ده او نن به موږ په د الکانو دپاره خاصه چې نن زموږ کوم میلمه راځي هغې ته به د الکان خپل هیرسایل څنګه جوړ کړي نن به هغې باندې هم خبرې کوو نن موږ میلمانه هم لرو ځکه چې تاسو به کتلي د فری فایټ کوم پروموشن چې په لمر تولو باندې روان دی او سبا ته موږ د هغې څه ورته په ژوندۍ بڼه خپرونه لرو تاسو ته د هغې باره کې به هم خبره کوو ستاسو ایمیلز به هم وي ستاسو سالګرۍ به پکې هم وي او خپل د موسیقي تیم چې دی هغې نه به موسیقي هم اورو او د دې نه مخکې چې خپرونه شروع شي نو زما او د جان محمد جنګونه ما او ټیچ دا ته څه کوي جان محمده هره ورځ د یو نه یو کیسه جوړه کړي خامخا نو زه ستړی مشي راغلم مننه خیر اوسه تاسو ستړي ماشه اوس زه وایم چې تاسو ستړي ماشه خیر اوسه دغه قصه جوړې دي پخلنځي کې خو ټول ورځ قصې دي د پخلی وو کنه او نن چې دی ټرندي پخوي او نن بیا یو قصه ده چې زه غواړم شنه کدو پخکم خکدو ټرندي نه کدو کدو دی او کدو دی چې د سره څه لازمه تو کې دي زه به درنو دوستان ته وایم چې څه شان پکار دي د کې د ترکاریو نه خو پیاز وګه ده او رومیان دي چې په کاري کې ماته اكو تاسو زړه غوښته بیا شنه مرچکم لرم چې پکې واچوم خه کوم دوغه خو نشته نشته تا لاندې مې کې دي دم کله کله ته ماته دروغ وایم یا ګون وخت ګپ مې تي نه به خاطر گفتم دستې کنم ور سره کدوګک دی 1 کیلو خدا کدو لیک کدوګک دی دوړو کې څه فرق کې کدو چې د مګ ډيري خلک کدو اغټ کدو زیړ کدو ته کدو وای او د ته کدو ګک زکه چې واړه واړه دي کنه غونه هغه بازمره بازما چی میګین نجیبګک میګین نه او تاسو خو دا خو شاید کنه انسان ته خو فرق کوي کنه اول 40 کیلو شو دیم دیګه ښه صحیح ده مخین او شنه کدو ده 1 کیلو ور سره روب ښه او د رومیان روب ور سره چیکن کیوبس تور مرچ و او مالګه غوړی هم ور سره لارم او د سره څنګه کې او سالاد هم جوړوم او په دې باندې پوه شئ چې نن بچو هر کس د نیمه کدوګک طرف چپ ځای کې سره شامل می کنه په خاطر ما امرو د دفتر تا نو وخت تاسو نن ما خودم می خورم امروز ښه سیدا او اوس همزو د تاسو کوم لشي چې پاتش پک اته شپک پینځه شپک باندې موږ ته ټیکس میسج او ټلیفون وکي دا وخم یو خایسته سندره ما خو کړو د احمد ظاهر خدا بوت یارد بله آهنگ احمد ظاهر خدا بوت یارد سخی مددگار آقا ورو کنه بیا ما تو یک جای بشینیم که مرگی بیا که ما تو یک جای بشینیم که مرگ بی خبر داره جدایی
بسیار یک شعر خوب است. برای آدم که جدا باشه از یک دیگه خبر نگره، بی خبر یک دفعه اول مرگش بیه، واقعا دردناک است. در نفس باجوند هم دست شوی سوک به هیچ نشی ویلی، مخی با منگ دا ویلی چی ده او کس دیر عمر تیر شی، او کس دیر سخم ناجوره شی، نو منگ وای چی آقا. نن سبا خود دستی فکر رو که چه هر سر خپل مرگ پا جیب کی گرزی، روغ جوری یواری خبر در ترازی نو، خپل دوستان سر، خپل فامیل سر، خپل همکاران سر، کوشش کوی چې خبر خوردو کی، کوشش کوی چې دوستان لري هغه خوش قسمت دي چې هغه خپل سنگ کې خود دوستان لري، ملګری لري، کینه ور سره ژوند مصروف دی، ژوند کې هر انسان کو ګوري هغه د ژوند په حالو زلو کې منډي وهي چې پیسې وګټم او کور ژوند مخکې څنګه وسم، امه که خود دوستان لري نو د هغې نه دار چې کوم لږ ډیر وخت پیدا کوي کوشش کوي چې خپلو دوستانو سره تیر کړي، په خوشحالۍ سره تیر کړي، ځکه چې همغه د احمد ظاهر د سندرې شعر دی چې بیا که ما تو یک جای بشینیم که مرگی به خبر داره جدایی، او د مرگ جدایی نو دسته چې بیا بیرتن هغه څوک هم بیرته نشي راتلی. بیا نو زه دغه وایم چې راځئ دا ژوند چې هر څومره دی په خوشحالۍ باندې تیر کړو، په خندا باندې تیر کړو، او یو بل سره که ښه خبره نشو کولی بده خبره نکړو، د چا زړه ازار نکړو. او بله خبره زه دا وایم چې تاسو ته وکړم، او هغه دا چې پاته شپږ پنځه شپږ واړې موږ ته تاسو ټکسټ میسج هم رالیږلی شي، او تاسو راته ووایستئ چې ستاسو ښه دوست څوک دی، نوم یې ولیکئ، پاته شپږ پنځه شپږ باندې راولیږئ، او نن د خپرونې نه دا یو فایده واخلئ چې ولیکئ چې د مثلا زما ډېره خوږه ملګرې ده مایره، نو زه کولی شم چې زه ټکسټ میسج وکړم چې زه مایرې سره ډېره زیاته مینه لرم، زما خور ده او زه یې ډېره زیاته یادوم. نو کولی شئ چې خپلو دوستان نن یاد کړئ په دې بانه باندې، او سبا پنجشنبه او جمعه هم د رخصت هم ده، نو کوشش وکړئ که دوستانو ته ورتلی شئ، لیدلی شئ، کېناستی شئ ورسره، نو کینئ ورسره، او دا وخت یو کوچنی غوندې دمه. تلویزیون څخه، او دا وخت هم له ما سره زما ګران میلمانه ستاسو څنګه چې ما تاسو ته ویلي چې نن موږ د ویښتو د سټایل په اړه خبرې کوو، خصوصا د الکانو. صحیح ده؟ نو مختار جان شما را خوش آمدید میگم. ما هم سلام عرض میکنیم خدمت شما بیننده های عزیز و دوستان عزیزی که در پشت صحنه کار میکنن. خب سید، و تشکر از شما که آمدین در برنامه. تشکر شما. خب مختار جان، اول برام این بگو که شما خود چقدر وقت میشه که دینمی مسلک هستین، دینمی استایل و من حدودا 12 سال میشه کار میکنم به بخش، ولی از خورترکی علاقه داشتم دیگان محفل چیزا میشه، مثلا خودکی که تو میگه که مختار جان که کلان شد چی جور میشه که استایلیست جور میشه. آرایشگر. خب مختار جان، ما امروز میخواستم که دنیمی برنامه اول زیادتر منگ زیادتر الکان لرو، اوز خو اول خود سیو چه اول تنها خزی با عرایشگاه تطلی بیخته میخته به جوڑه ول، اوز خو نام خدا دنیا پر مختک کرده ده، او خخ خبره ده چه خلق خخ کارشی ستایل ولری او خایستخ کارشی، نو الکان هم اوز سلمانی تزی سیده، او اغل تصرف دانه چه بیخته قیچی کی رکم رکم بیخته دیزاینون را وطل بیاغه جوڑه ول سیده، نو زکم آقا اختل چنن هاگ الکان چی ویختو کچی یا کچی شوی پا یو سٹایل باندی څنګه کولی شي چې سلمانۍ ته لاړ نه شي، هلته پیسې ورنه کړي، پخپله په کور کې دا خپل ویښته څنګه اصلاح کولی شي، څنګه یې جوړولی شي، نو هغې دپاره ما غوښتل چې ته دوی ته نن کم از کم یو سټایل خو ورته وښیې. صحیح ده؟ صحیح. نو داسې بکړو، د هغې دپاره بیا زما ویښته خو د هلکانو غوندې نه دي، باید تا ته یو ماډل هم ولرو. صحیح ده؟
سعید نه اون فارسی من پشتو نمیفهم. نه اوی خب میفهمی که گفت ما سعیست دیگه پشتو نمیفهم. ما از یادم رفتن ما به پشتو شروع هستم. گفتم یک مدل بردا مدل بخوایم. نه آکی سعیست مویای ما خو نمیتونی که جور کنی بچه آوری. نه سعیست نه بلند است. بلند است نه. خب سعیست مدل که چی میگه ده پانتون درس میخوانه و که تو ماهی نمی جا هستن، نوی جان می خواهیم که بیایم در برنامه که شما می توانید نموجه بشینین. خیر است اگر سفر خوش دارین باز خانه برترم. سلام، سلام نجی بجان، بخیر آمدی. خوب هستین؟ شروع کنم کارشن؟ خب، اول برام بگو که مویاش چی رقم کیچی هستن و این طرف اگر شما برین که کامرا عکس مقبولتان بگیره. خب کیچی سیزر کت شده؟ خب، سیزر کت خب بخاطر حال قیچی صاف ایج نمیکنن به خاطر که باز استایل زدنش مشکل است و بخی قیچی صاف مودش رفته بخی به شکل زیگزاگ ال قیچی میکنن. خب سایستم. خب شما آماده هستین مویای تا سایسته؟ خب سایسته. خب شروع کنم. اول کی میشه دا تاسو تا آغا د ویختو سټایل خيچي تاسو کولای شئ چې په کور کې په اسانه خپل هیر سټایل جوړ کړئ. امره قماسنی کې د خانه میتونم ای طرفی ساز شم کې آو بیخی د سر ما پاش. خب مثلا د خانه بچا میتونه کې مویاشو خودش جوړ کنه بعدا کې سلمانی بره و هر روز نمیتونم. نکو گپ زن. یک مدل جور میکنم به وسیله از قیتکا و اسپری. کسایی که در خانه موی خود جور میکنن راحت جور بتونن. خو از این قیتک ها بازو نام بگیره. این یک ذره به صدا جور میکنن. جان جان هستم خیلی خیلی نمید مدل ما چی که باران چی کارو کنم چوب پس چوب میخ باید چوب بگیرم خدا بگیرم گفت نداریم چی میگه؟ اینمی روز زیاد بچا یا ما خودم اصلا نمیتونم بوی چیز کنم باز اونمو اینمی رقم اگر این رقم روز باشه باز میتونم اوزیز که خواده کنیم؟ چی رقم؟ مهم است که یک بار اینمی حالت بگیره. خب با فکر کنم از نوی جان مویاش هم نام خدا زیاد هست. آه موش خوب است. و نوی جان خودت هم هر سال خود جور میکنی؟ معمولا خودم جور میکنم همیشه وقت
اینه مویاش چقدر زیاد شد. میگه بس میکنه اما اندازه که حالت هم میده. مختار جان کنیم دقیقه داریم. صحیح شد؟ این تو نشه که مویاش اینو میره قنبانه دیگه. خب. نیم کله. و نوی جان اینمی حرکت که خود قدیر چی میگه؟ جا کدام مشخص خونم. میرین میگین که این رقم قد کنیم بخاطر زیادتر بچه ها در کابل میبینه میرین رقم هر سال جو میگه البته او بچه ها که موی دارن بله اینجا کس فقط میگن اینمی استایل شد نمیکن به این به روی میخوره نمیخوره خب آلی میفهمی چی؟ این بیچاره معلوم نمیشه تو باید این طرف استاد شوی که کمره او را بگیره تو خود فکر میگی که در سالون خودی تاستی؟ خب خب یک نیم دقیقه مختار جان یک نیم؟ باید صورت بطی کارتا؟ اینمی قایتا کار چی به چی خاطر میزنی؟ به خاطر اینمی استایلی که هست سپری بزنم بیانه اگه این طرف میزنی باز این طرف بیانه اگه من نباشم خوش شما را خلاص خلاص دیگه گپ خلاص است ما تا که زنده باشم برای شما یاد بدم که نمی کاری رقم کنین لطفا خو ما فهمیدم چقدر آسان است اگر این بچه ها یاد بگیره نوی جان دی نمی سلمانی که میری نگری رقم سوال بر جور کنه چقدر پیسه بگیر از پیشتان؟ شاید در حدود 500 هزار بگیره نجیبه جان جزا بدی؟ خب، ما خب، نجیبه جان 3 ثانیه هم خب مام کتت همکار شما اینه میره بکشیم؟ فقط این ردای شاید فجور؟ خب خیر است وقت موسیقی را ما میگیریم مام که تا همکارشو می قیده کارشو بکشم نی؟ اینه ایو خو اینه اینه چقدر خوب با آسانی میتونین که 500 یا 1000 افغانی تا بچت کنین و در برنامه نه در خانه خودت در خانه خودت برنامه جور کنین در خانه خودت مویای تا جور کنین خب بریم صحیح شد؟ اینه تشکر مختار جان و آلی هم بسیار تشکر نوی جان بسیار تشکر دما المر ما خام لنجیبه سرا او وز هم لما سرا زما گران ملما امان الله نورستانی ناست خو غواړه مچه اول تاسو د ویډیو کلیپ وګورئ فیض الله قادری ما 15 کیلوګرام کې وزن دی اوس مجرد یم د حقوق 15 نفرې قضا سرانالی میویل ده نو فلان په شرکت خصوصي وظیفه لرم په بخش مارکتینګ منیجر دا د ازبکستان فایټو کې شما اشتراک کړی و خپل حریف ته شکست ورکړ او دا کمربند مې د افغانستان په نامه باندې ثبت کړ زه خپله مویتای رشته در مویتای طبعا زانو وارن زیاد کاروي او زه خپل هارنج او زانو باندې ډېر اطمینانی یم چې هر څوک ولګي بیا نه تلکي زه چې کله خبر شوم چې ساین بخش حریف نه لري حریف نه نور سازی دی تو باید ساین بخش سره فایت وکړې
نو زه هیڅ وخت خپل حریف ضعیف نه احساسوم. که چېرې مې ضعیف احساس کړو، بیا خپل تمرینات نه وته کړم. حسین بخش سفری هستم، 22 سال عمر دارم. سلام سلام، خوب هستین؟ صحت مند بخیر هستین؟ قرارست خوش آمدین. یالا بفرمایید. کاری نمیکنم، بس فقط مصرف تمرینات، هم تمرین میتونم هم تمرین میکنم و مصرف هم درس های خود هستم. سرمایه‌داری یعنی چی؟ سرمایه داری اینجا جیب پیسه داشته باش باید افتخاراتی که بسیار بسیار خود رو بسیار برگشتم، اینا را به ما جناب خود رئیس صاحب جمهوری اسلامی افغانستان به مثلا اهدا کرد. برم تمرین که بچه ها منتظر از دیاله بچه ها آمدیم نبار سبشن بارد نمار خود بریم با حریف خود فقط یک گفتنی دارم که همراه حسین بخش کسی که فایل بکنی یعنی باخت، یعنی باخت باید قبول بودن پیش از پیش. کامل مکمدوف است، اما از داغستان روسیه. 6 سال میشه که کشتی میکنم، بوکس و پهلوانی هم میکنم. بیرشته ورزش مردان است و در یک رنگ مقابله کردن است. ما تمرینات خود در کلاب‌های ورزشی مختلف در شهرهای روسیه مانند مسکو و دیگر جاها انجام دادیم. در چین ها مسابقه دادیم و در سازمان‌های مختلف بیرون از روسیه در MMA و WF نیز انجام دادیم. تا هنوز رقیب خود از نزدیک ملاقات نکردیم، اما آماده استم تا راوند سوم مقابله کنم باش. موسسین سازمان SLFC امان الله نورستانی لما سره ناست شراغ لاسر ته مننه ساسونه او سلامونه وړاندې کوم د لمر تلویزیون لیدونکو ته او د MMA او د نور سپورت مینوالو ته ډیر زته مننه. اول خو تاسو نه مننه دا کو چې په افغانستان کې منګه باید نور هم ځګولې چې د تفری ډیر ځات زمينه نه د مسای د ځوانانو ته هم دغه سي د فری فایټ او نور لوبي چې دی کغه اغه ته منګه ود ورکو او ځوانانو ته موخه داسې زمينه مسای د شي چې اغه د پاره یو ورزشي لوبي ولرو ناغه دغه د پاره تفری هم ګرځي او دا یو ډیر ځات خبر د ماوس په دې کې وکتل چې زمنګ یو فایټر چې دی اغه درس هم وای ور سره دا ټول نام خدا د ټول د پاره بریا غوړو ساسونه خلک چې اغه د تشویقي او پاره هلی ځلې کې تاسو څخه مننم. اولنۍ پوښتنه مې دا ده چې LFC ټولنه په څو کټګوریو کې فعالیت لري؟ SLFC فلحال بخش د MMA یا مکس مارشل آرټس خپل لیدونکو ته وایم چې مکس مارشل آرټس لکه څنګه چې زموږ ورو راغلته سلات جوړی دغسې یو سلاته ده د رسمي سپورتونو نه، یعنی تکواندو، کیک بوکس، پهلوانی او نور دغسې چې کوم رسمي موږ لوبې لرو د ده یو سلاته جوړیږي او مکس مارشل آرټس جوړیږي. کټګري خپله که تاسو سپورتس بخش کې وګورئ خپله MMA یو کټګري ده. خو بیا خپله MMA کې دننه تاسو بیا وزن بندي کوئ، نو وزن بندی کې تاسو شروع کوي د البته د نارینه د پاره د 55 کیلوګرام نه بیا تر هیوی ویټ پورې یا فری ویټ پورې، نو 55 نه تر شپېتو پورې، شپېتو نه تر 55 پورې، 55 نه تر 70 پورې هم دغه سي جګ سي تر څو چې وزن د ستاسو د 50 یا 90 نه چې جګ شي بیا فری ویټ تاسو لاله. نو دغه بخښنه کې اوس چې زمون کم برنامه ده ان شاء الله سبا نه بل ورځ جمعه په شپه باندې دې برنامه کې مونږ درې فایټر لرو، یو دوه فایټونه زمون چې کم دي د رمضان اسماعیلوف د روح الله محمدي چې مین ایونت یا مرکزی فایټ اغه په فکر کوم کې سلور او 1 کیلوګرام وزن کده ام دغه رنګ کمال مکمدوف او واحد الله نژند چې کوم دی اغه په سلور او 1 کیلوګرام کده او فیض الله قادری او حسین بخش تاسو تصویرونه ولیدل د چې کوم دی درش په تو وزن کې فایټر 1 کیلوګرام کې البته فایټر دیخه د فری فایټ آزاد لوبي په افغانستان کې څه ځای لري او شامل شې تاسو شب نه برد لوبي چې دی اغه تاسو جوړی کړی تصمیم مونږ نیو د سده چې فری فایټ افغانستان کې نه په ټول نړۍ کې د
پیزیش کاله دغه وخت کې چې د شروع شوی او محبوبیت ډیر زیات لري او رسمي پیژندل شوی لوبه ده په امریکا او استرالیا او برازیل. تاسو نوم واخلی د سګم هواد نه دی اروپایی یا امریکایی هواد نه شي فری فایټ پکې نه وي او یو ډیر هټ نوم دی په فری فایټ کې په نوم د یو اف سی او یو اف سی کې محبوبیت د یو اف سی په افغانستان کې ډیر زیات دی. دغه رنګه موږ سره دلته ډیر ورزشکاران شته په افغانستان کې چې په فری فایټ کې دی خپل ځان ته ډیر د سي کامیابی یې حاصل کړی دی په اروپا کې په امریکا کې او په روسیې کې. دوی سره زموږ خپل رئیس جمهور ناشته ورسره لیدنه کړې ده او حمایت ورته کړې. نو موږ سره موږ غوښته چې یو کټګوري د الکانو لپاره جوړ کو ورزشکارانو لپاره جوړ کو نه صرف فری فایټ کې البته یو ماډل وسی د دې چې سپورت بلوموم رشتو کې په افغانستان کې اوس پورې سپورت په افغانستان کې منحیس څو هم په نوم سپورت د مونږ سره فل حال په افغانستان اموتور بخش کې مونږ فعالیتونه لرو خو تاسو ورې چې جهانی میادین کې مونږ لاړ شو غیر د کرکټ نه مونږ کوم خاص لاسرونه نشته مونږ سره په سپورت بخش کې. دا ځکه دا چې سپورتس پروفیشنل یا حرفوی شوی نه دی اوسه پورې په افغانستان کې یو زمونږ ځوانانو ته زمينه زوایم چې هغه سبني یا مسایده یا کوم چې تاسو وایئ چې سپورتس لپاره زمينه مسایده یا هغه سہولتونه یا هغه سچي چې هغه په اسانۍ کول شي مخکې ولاړ شي له تاسو سره بنوري خبري هم کوو. دا وخت یو کوښنی غونډه د ملرو د مين ورستو بیا خپل خبرو ته ادامه ورکوو لمغ سره اوسې. مر ما خام خبرونه ته او په دې دمه کې ما ته نورستاني سیبریخه خبر راوکړه وای کتری دا سوالونه کم نقل چی درکړې ده همکارانو دغه بریک دی خپل په ستنې وکی ځان په پوي کې چې ترسو زو او ناغه ویل چې ته ځان پوي کا نو چې ته پوي شې دې معنا دار چې خلک او دا خبره ډیره زیاته خبره ده. نو په فری فایټ باندې زما مازغه مدینه ورس خلاصي کې اوس بس تاسو خپل په ختنه کوم کنه صحیح ده او چا چې دا سوال نم لیکلی ما کته تن کار درم به هیڅ سوال یو شته کار راوښته کړم دا یو پیکیج ګورو. نام ما رمضان اسماعیلیوف است، 27 سال است. ما در کشور روسیه در ولایت داغستان تولد شدیم. MMA نرایت است؟ رشته MMA را بسیار دوست دارم چون بسیار یک رشته خوبی است. رشته ورزشی ما کیک بوکس است. ما آماده هستم تا یک مسابقه جالب و دیدنی را به مردم نشان بدم. برنده کسی است که آمادگی خاص داشته باشد. رولای محمدی هستم، 29 سال عمرم است، 75 کیلو وزن بدنم و 1.75 هم قد. پنج برادر هستیم، تشویق داشت کرده از اول تا امروز. کوشش میکنیم که انشالله یک تایم تمرینی داشته باشیم که بخیر اسمایلو رو نکاو کنیم. دیگر تا چود منتظر کنیم. خیلی خورد بودم، درس خوان بودم و همی که میخواستم یک آدمی باشم که هم سنای خود در حالت شکست. ما نان خوردیم نمیجا یک ملنگ وطنی. از قابلیت توانایی فوق‌العاده بالا برخوردار است. ما اصل رشتیم کیک بوکس هست و ما خیلی حاکم در کیک بوکس هستم. ما ای را بطمینان میتونم که در این دور عارف خود شکست بیمه. Thank you.
باید نژند هستم یک تن از فایتران SLFC در وزن 75 کیلوگرم از ولایت پنجشیر قریه عبدالاخیم. ممی بسیار یک فایت مردانوار است. یک کیک بوکسر میتونه که ممی کار خوب شود. رشته پهلوانی را که قطعش پیش بره یا جیجیسو را میتونه که خوب ممی کار باشد. از وقتی که ما جوره شدیم امرای مکمیدوف ما بسیار زحمت کشیدیم کار کنیم با خودم بسیار این مسابقه مهم است. این باشگاه شخصی ما است. سیستمی که خودم یاد دارم میخوایم و میدگام تربیه بدم یادشان بدم. زیادتر علاقه مندی که دارم کار خودم خوشم میاد. رولای محمدی، حسین بن ظفری. این دفعه بسیار آمادگی مکمل برش گرفتیم. میخوایم عریف خود از راون اول در دو نره. صحیح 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 شغلاز یو ری بیا موږ خبرې کولې نو اولنۍ پښتنه مې دا ودلته مې مکتل په دې ویډیو کې هم چې زموږ ډېر لوبغاړي چې دي هغه څورتوي ورسره کار هم کوي یعنی وظیفه هم کوي بل ځای کې او دا فری فایټ هم زده کوي او دې ته هم وخت ورکوي په دې غواړم چې تاسو نظر واخلم چې داسې ممکنه ده چې دوی بل ځای کې کار وکړي دا خاصر لري یا بد اثر لري څنګه متاسفانه ما مخکې هم دا خبره کړې و چې افغانستان اوسه پورې سپورت یا ورزش بخص کې اماتور کې کار کوي اماتور پروفیشنل هغه وخت یا حرفه‌ای هغه وخت کې ورزش جوړیږي چې ورزش د یو کس لپاره د عاید یو لاره پیدا شي د پیسو پیدا کولو یو لاره وي نو پروفیشنل سپورت که تاسو وګورئ په میلیون ها ډالر یو لوبغاړی خرڅیږي او غسل کیږي که تاسو د بارسلونا پلیر وګورئ په یو سال 50 میلیون ډالر باندې بل کلب ته لاړ دغه سې که تاسو د بوکس د حرفوي مسابقې وګورئ اوس د بوکس یو حرفوي مسابقه و د فلوید میوادر او د کارن میګرابر په پیمنس کې شپږ سوه اتیا میلیون ډالر یو مسابقه و نو دا ځکه دا پیسې په دې سپورتونو کې ورکول کیږي چې د سپورت نه یو تجارت جوړ کړی نو افغانان چې کوم دي مشکل او دا غیر لوبغاړي ته هم فایده ده فایده ده ولی شي او لوبي ته هم لوبغاړي ته دا فایده ده چې هغه خپل د لوبي نه خپل هغه د کور شي کوم ضرورتونه پوره کوي او هغه خپل لوبي ته ورزشونو ته تمرینونو ته وخت ورکول شي نو اس کوم اموتور کې کو او ناس یو ورزشکار بیچاره 15000 افغانۍ او د پاره چې دولت ورته ورکي نو دی باید ور سره خوا کې کار وکي نو تاسو کده یو ورزشکار نه 9 ساعت نه 9 ساعت یو لس 12 ساعت د ورځې او باسي هغه غریب څه کار وکي نو ځکه مونږ SLFC کې دا فکر وکړ چې راځي چې د سپورت ته مونږ حرفوي شکل ورکو سپورت نه یو تجارت جوړ کو چې دې کې مونږ راو غواړو غټي کمپنیانو راو غواړو چې سپانسر کړي منفرد هم سپانسر کړي د خلکو خپل د سازمان هم سپانسر کړي خلکو ته یو لاره پیدا کو نه صرف د سرګرمۍ لپاره البته دې لپاره چې دا خلک د سپورت د لارې خپل ځان ته یو عاید پیدا کړي او نور کارونه پریږدي او خپل تمرکز سپورت ته واچوي نو ځکه مونږ کولی شو که یو سړی ډېر زیات تمرینونه وکړي او ښه تمرینونه ولري او ټول وخت په تمرین کې تیر کړي نو تاسو کولی شئ د هغې نه جهانی ستوریم پیدا کړی او تاسو ګورئ چې راشد کوم ځای ته ورسېده راشد ارمان ښه مقام ته رسېده IPL کې شته همدغسې نور سپورتونو کې دا بند صرف MMA ته نه ده تاسو کولی شئ تکواندو کې هم دا کار وکړئ کشتی کې مدا کار وکړي مجموع کې په ټول لوب کې او دا یو ماډل دی ډیر زیات هم مننه نورستاني صاحب تاسو دراتلو او د جمی پښپ باندې تاسو دا لوبي په ژوندۍ بڼه د لمر تلویزیون او د تلو تلویزیون څخه کتای شي او باید چې موږ د سی خلک سپورت کو نو د ماخلو بیا راځنو تاسو ډیر مننه خامله نجيبه سره او زم تاسو د ایمیل خواته او غواړم چې تاسو یو سو ایمیل چي دي هغه په خبرونه کې شامل کمام
څوک دی نجيبي خوري سلامونه علیکم السلام عبدالولی رنزملیم لا ویرجینیا امریکینا سیده ستړی مشي په خیر اغلی مسافر اوروره پروگرام دی پزره پوری دی هر وخت یی ګورو یو وړاندیز لرمه ښا او هغه دا چې کم څوک چې دا وایي چې پښتو کې خبري کوه او په دری کې خبري مکوه دغه میلیون ته میسجون ته جواب مو ورکوه نه باید جواب ورکوم زما خدا څورته کوالټی ده څوک داسې خبرې کوي باید جواب ورکو او زما جواب خو بیا تاسو ګورئ چې څومره ښه نو باید یو ښه داسې جواب ورکړي چې هغه خپل وجدان سره په خپله شرمنده شي باید مونږ دا ګوره دا خبره ده که نه وایي کمتري ته پیشو مخې ته ورغه نو هغې سترګې پټې کړې چې او دا فکر کوي چې نه سترګې پټې کړې نه پیشو ما نه ویني ابو عثمان نه خوري نو معنا یې په دې چې مونږ په ټولنه کې داسې خلک لرو چې هغه مونږ ویشي په قومونو په ژبو په دې باندې او هغې ته مونږ وایو چې کی دا کیسې تاس بابا مست مونږ دي خو بیا هم ډېره ده تمره رد مل نه دي مونږ ته ایمیل کړو ښه سلامونه ډیر نجیب جان وعلیکم سلام او دی ویلی دی چې ون ثینګ دټ آی نوټیس ان یور پروگرام ښه لمر ماښام دی وی چې ما ستاسو په پروگرام کې یو خبره څورته وایي نوټ کړی دا کتلې مې دا او هغه بدل کړي او دومره په دومره د توجه دی خبرې ته وا او اوس زه تاسو ته تاسو معلومه چې څومره به دا خبره مهمه وي نه دا لیکلی چې دا ایمیل د کوم ځای نه کړی نه دا لیکلی چې نوم یې څه دی بس دا لیکلی دی چې کله تاسو وایي چې دما اخلو بیا چې د موسیقي غږیږي نو تاسو خپل منځ کې ولی خبرې کوي او که بیا خبرې کوي نو بیا بیخي مو وایي چې برګ اخلو ښه که موږ په دې منځ کې خبرې کوو نو ورو راستا د جیبه څور پیزي ستا د برګ بل زیات راځي کومګه داسې کوو یا ستا د بانک اکاونټ کې پیسې کمیږي یا د پسر درد کیږي یا چې کیږي نو چې نه کیږي وای چې چیرته نه کارالته دي څه کار نو اوس موږ به اکیدې خپل خبرې کوو یا زمونږ د پروګرام فارمټ ته سي دی یا موډ ته سي دی ولی وای کاکا سټایل چا ولی تر چی ښه بیا هم یو بل ایمیلو اها ښه او دا هم مونږ ته هلو نجیبا آی ام ایمیلینګ یو اباوت یور وندرفل شو وایي چې زه د امریکې نه دا ایمیل مونږ ته شوی یونایټډ سټیټ آف امریکا نه او هغه وایي چې مونږ ساده خپرونې ډېر غټ فینستو محمد ساحل لیکلی دا امریکې نه دا ایمیل مونږ ته لیکلی ده او ډېرو بخې چې ستاسو د کوم نوم لیکلی ده کوم ځای کې چاسو اوسیږي نو اومها ومها می ویلی شو نور دومره سخت نوم دی زه نشم پرناونس کولای خو تاسو د خبرونې تعریف لیکلی او تاسو دا لیکلی دی چې تاسو ډیر ښه کار کوئ د لمر تلویزیون ټول ټیم ته مو شاباشي وایئ او تاسو ویلی چې هغه خلک چې خدای لیکلی کی کیپ اپ د ګوډ ورک اند ډونټ فیل داون وین پیپل آر ټاکینګ بیډ زه بیخي ډیره زیاته مننه نو تاسو ښکاریږي چې څوک څه وایي زه واکن څه پروا کوم لګم نه ځکه چې زه مونږ پوېږو دلته مونږ چې دلته ودرېږو زمونږ شاته پورې یو ډېر غټ ټیم دی چې هغه ته کلونو راسې کار کوي نو کله چې دا خپرونه شروع کړي که زه تاسو ته وایم چې په دې باندې څومره وخت کار شوی یقین به م رانه شي چې یوازې په دې سټ باندې څو میاشتې کار شوی د دې په کانټینټ څو میاشتې په سونو خلکو کار کړی نو په دې باندې زه پوهیږم چې زمونږ ټیم باندې زه باور لرم په خپل تلویزیون باندې باور لرم او بیا هم ستاسو د مینې ډېره زیاته مننه او همدې سره زما چې په ځای دی چې نور ایمیل هم شامل کما غواړم چې ولاړه شم او ډېر ښایسته سلاد نن جان محمد چې دی مونږ ته تیار کړی ده صحیح ده سمه ده او دا هم ستاسو لپاره د څکلو لپاره ډوډۍ ښه ما خو وایي چې زه صرف وګورم اوس به زه سالګره چې کومه ده هغه به د خلکو به ووایو چې څوک ویش به کو بیا به هغې نه وروسته راشو ډوډۍ به وخورو خوښ زه اول وخورم خو صحیح ده صحیح ستا کدو دې پخ کړی ده ابل ورځ هم کدو پخ کړی و کنه هغه خو زیړ کدو و شین کدو دی کنه ډېر ښه صحیح ده او سبزی باید موږ خپل خوراک کې شامل کړو هو تاسو
زمونږ لیدون کې به دا وایي چې زمونږ ایمیلز نور به هم په خبرونه کې شاملوم، تاسو کولی شئ چې خپل نظر راولیږي. او زمونږ ته ډیر ایمیلز راځي، ډیر خلک به دا وایي چې دا جيبه ولی نه جواب ورکي. وخت سره چې څنګه وخت پیدا کوو په خبرونه کې تاسو ټول ایمیل ته مونږ جواب ورکو. او همداسې لمونږ سره موسیقي هغه لیدون کې زمونږ چې مسافر دي، ماته دا ولیکي چې تاسو زموږ خبرونه هغه جادو یو باکس ته کنه کوم چې په خارج کې ابراد کې اوسېږي، هغه کې ګورن پاغي کې لمر تلویزیون ګوري، د خبرونه ګوري کنه په یوټیوب کې ګوري، د لمر چینل باندې څنګه ګوري، دا ماته راولېږي. او دا غوږ غواړم چې دا خلکو چې نن سالګره ده باید مبارکي ورته وایو. او به دولاد طرف نه رومل تا اینه می صدایش بلند کنید، اگر برق بیل زیاد نمی آید سرتان. سهیل طرف نه نظیف الله تا هپی تو یو. سالال طرف نه رشاد تا. زهرا لطرف نا هیلا جان دا، هیلا جان هپی تو یو. حمید الله لطرف نا رفی دا، رفی هپی تو یو. دینم سره خاص خاطرم نه لرم زم. فرهاد لطرف اسنا تا. ما گفته بودم که از یک نفر زیاد با شخص نگیرید. نجیبه لطرف نه عمران تھا، همنام برادرم عمران جان هپی تو یو. زاهد لطرف نه بهشت جان تھا هپی تو یو. رفیع الله لطرف نه جاوید تھا هپی تو یو. جاوید جانا سالگیره دی مبارک شاه، د زوکړې کلیزه دی مبارک شاه هپی تو یو. روح الله طرف عباسین جان تا، مردی داشت خسته خندانه هپی تو یو. سعدات لطرف نه هارون تا، او دا نظامی کالو کی والا دی ژوند کی ځوان الله دی ډیر کلونه د خوشحالۍ د صحت سره در کې الله دې نور هم بریالی کا، او خدای دې وس در کې چې د خپل وطن د خپل خاورې حفاظت وکړي. شکرانه، ډیره زیاته مننه. او اوس هم دا سالاد زه غواړم چې تاسو یې وګورئ چې دا دې کې چه چه نه استفاده شوې ده. کرم دوه رنګه دی، دوه رنګه کرم دی، رومي بانجان، رومي بانجان، بادرنګ دا لري، دا ګل چې دوباره جوړ کړي، مولی سرخک لري، مولی سرخک دی، هو دا مولی سرخک نه دی ګل جوړ کړي. زه غواړم لیدونکو چې تاسو یې ته وخی چې دا ګل مولی سرخک دی څنګه جوړ کړي ده. دا څه خاص هغه نه لري، یوازې څنګه یې غوڅو. خو اماغی باندې ډیر خلک به نه پوهیږي کنه، مشکل دا دی. دا زه به دا لږ تاسو سره اشپزخانه کې همکاري وکړم چې دا دم دا یوازې څنګونه یو ورته لږ لږ وڅو، خپله ګل شو. صحیح، ډیر ښه، یعنی ډیر آسان کار دی، خدا دې چې په سلاد کې ډیر ښه ښکاري. صحیح ده، دا دلته نه کیږي ځکه چې دلته د یو ګل ځای شته. صحیح ده، و بی بیخي تپل کیږي، تپلی تپلی سلاد بی بیخي ښکاریږي. خو چې قوخ مون بخیر خان سیده لیدونکو، نو دا وزه موږ نه خبرونه هغه لیدونکو څخه ډیره زیاته مننه چې په اتش پک 15 پک باندې مونږ ته ټیکست میسج وکړو. وخت کم په دې خاطر مونږ نشو کولای چې تاسو زنګ ما خسته وي. لمر ډاٹ ماخام اټلمر ډاٹ یو باندې چې څومره خلکو مونږ ته ایمیلز کړو ډیره زیاته مننه. او هغه خلک چې مونږ ته ایمیلز کوي نو په یاد ساتي چې خپل خار چې کوم ځینه تاسو ملک کوم ځینه تاسو مونږ ته ایمیل لګي هغه او خپل نوم ضرور لیکي. نو پنجشنبه او سبا پنجشنبه تاسو به بیسټ اف لمر ماخام شو چې کوم په تیر هفته کې شوی هغه ټول به لګ لګ ګوري. او جمعې په ورځ رخصت استه له خیره سره زما د خوانه. او د شنبې په ورځ کې ژوند او خیر ان شاء الله تاسو سره بشپګونو تر و بجو پر لمر ماخام خبره ونه کې. ما شپه مو په خیر، په لوی الله مو سپارم. تل دی افغانستان، د الله په امان.